او یو اتحاد جوړ کړی دی چې په هغې کې رایټ وینګ هم دی او په هغې کې لیفټ وینګ هم دی، یعنې په هغې کې مذهبي جوماتونه هم دي او په هغې کې سکو جوماتونه هم دي. مذهبي جوماتونه تاسو ته پته ده د مذهب په نوم دلته دوه پالتیانې سیاست کوي، یو د جماعت اسلامي وایي، یو د جمعیت العلماء اسلام وایي. بیا چې کوم لیفټ وینګ دی هغه تاسو ته پته ده چې هغه سکولر پالتیانې دي، هغه یو پیپلز پالتي ده او نیشنل پالتي ده، ورسره چې څومره ناغوي پالتیانې دي دوی ته سکولر پالتیانې وایي. رسول ته پته ده چې سکولر څوک ته جوابته زما نه زیان چې سکولر څه ته وایي. سیکولر لفظي معنی په ډکشنری کې وګورئ، هغه دا سیکولر ماده پدر آزادي چې کومه څوک غواړي هغې ته سیکولر وایي. ماده پدر آزادي څه ته وایي؟ تاسو ته پته ده لکه چې په هغې کې د خور د مور په هغې کې د ښځې د دې رشتو تقدس دی، د دې رشتو عزت او احترام دی، نو هغې ته سیکولر پالتیانې وایي. او تاسو ټول ته پته ده چې هغه مې نیشنل پالتي په سټیج باندې وایي موږ سیکولر پالتي یو، پیپلز پالتي وایي موږ سیکولر پالتي یو. نو زه دا هم دا یم چې ستاسو خلک زما ستاسو سره لګاو دی هغه دا دی چې زه په خپله باندې زیات په ډېر وخت نه کولم کې اوس به نو دا چې کوم زموږ ای ملا صاحب یا د ده فیملي راوړي نو زه خصوصي د هغو دپاره نن دلته د هغو په دعوت او بیا د مینه صاحب په دعوت باندې جاغوری چیرا دوی چی ڈاکٹر سے گرش اور یاد انتا مذہبی پالتیاں دی او تاثر خواہے تاثر تا خواہی چیرا دا پاکستان دا ایک انسان چا تا خواہی دی کی سنگ پالتی دا چی بڑی کی سنگ سنگ خلق تی الحمدللہ جو تا سنائے او خبر کوما پا 1997 چی کلا پا 2-3 پروری میں دی نکشن وشو دا غینا بات پر خاص سے وزتو کالان تا درین ورزی وزتو تاسو په الله خدمت کوئ، الله په سر شاهد دی مونږ دا نه کوو. که ما په عمران خان کې داسې سیکولرزم ولیدو، که ما په عمران خان کې بېدیني ولیده، یا ما په عمران خان کې محب الوطني ولیده، نو له ټول ناول سره به زه تاریخ انصاف بتلم. دلته زمون ویزټ او پس لیکن صاحب اون پاره ویزټ کړو زمون دا ټایم صبحی سوری زمون د سکس صدر مونږ وړو مو پس لیکن صاحب زمون ووټ هم په 1997 په الیکشن کې مونږ د خان صاحب سره یو غالي کې ناسو تاسو په الله خیر وکړي خان صاحب کومرات په ټول تمیزه کوله کلام دا دې سنتي وټلو وسو کوله په غوړي کې درې ورځې درې شپې زمون شتاو تاسو په الله یقین وکړئ سهار مونږ ته په چې زه پاڅېدم چونکې زه مونږ الحمدلله بچپن نه کومه پنځه وخته او دا فرض دی نو چې زه به سهار پاڅېدم مانځه ته نو خان صاحب به زما نه مخکې پاڅېدله او هلته کې په لاونج کې به هغه په مسله باندې نه شو سهار مونځ به یې کله دوا به یې کوله نو بیا د هغې نه بعد به هغه جنکیانې کتلې تاسو ته اوس حقیقت خبره کوم دا په هغه ټایم د کرکټ سیریز چلېدو د سریلنډ او د پاکستان نو خان صاحب ما څو خان صاحب تاسو نو چې به د باندې هغه ټایم کې چې د سټرګل او غروان او پالتي هغه شرکت نه غوښته هغه زو پالتي جوړم په نظرې په بنیاد باندې جوړم چې ما سره خلک کې زما د پالتي لپاره زما د نظرې لپاره بیا خلک خپل فرم تک کوي مزو دې پالتي غواړم د دې وجې د پسواد کې 67 یونین کونسل وي یو دې یونین کونسل مشته چې خان صاحب ته ویزه نه کړې نو چې کله مونږه الته ما دې تاسو کومه خان صاحب نو الحمدلله مونږ په ټول کې خو دا سهار مونږ ته ډېر په پابندۍ باندې کې او ظلم کومه نو تا زما د مخ کې پاڅېدلی تا چې په الله یقین وکړه د خان صاحب دا الفاظ وو ما ته یوې تاته پته ده چې زه د مور یو زوی یمه نزبین یمه نورې زما خویندې دي زه مور په هېڅ نه یم والی صرف د سهار په مانځه باندې زه په چوکه باندې والوم چې سهار مانځه ته پاڅم یا پاری سبا د مونږ کومرات تروان ما تاسو څخه څه کوله کومرات کی زمون صدر سے تاغو یا غډاوین تو سوزو کی موټر شین موټر پر لیکن څه تفاته د پاری کی ناسو نو د ما زګر مونږ نو او درون نو مونږ مخکې تروتو ساده او درون تکو زه او درون نه نام دي کوم ځای د پاغه ځای کی چې کله ونه خان صاحب هغه زمون صدر سے تریا خان صاحب
وی گاڑے ودا زمونرا مزګر موس قزا کی یو پیر وی دو پیر وی تو خان سے مودی سلام نو په اخر کې چا غوام دا گاڑے دا نه په غي ودا کله کول زه کبل ما بنو ګو نو خان سے همیشه په داسې کې کوي تاسو په الله کې نو دا په غي شت کې هغه نه پته وو مونږ شروع کو په ناس ته باندې چې زمانہ مونږ نه نشي نو دا زمای چې شندید گواهند په دوایی در تاسو چې شندید واقعیت دی چې په دې باندې زو په خان صاحب گواهی کوم تاسو ته پته ده تاسو ټول ته پته ده چې زمونږ مذهبي پالیتیا دي داسې یو رنګ ورکوي خان صاحب لا چې دا چاته نعوذ بالله چاته سیکولر سړی دی یا دا چې دی د اسلام نه خبر سړی نه دی هغه نور ظاهر ته وي تاسو چې د بخاري ستودن کوم یم د بخاري شریف او د بخاري شریف استاد کوم یم خان صاحب په بل ځای باندې ویل دي باقاعده خان صاحب په قران تفسیر ویل دي لما نه ویل نکړه مو ویل دا خو داسې مینه ویل هغه باقاعده تفسیر ویل دي قران دوستانو دغه وجه ده چې په یو ان کې چې کله خان صاحب تیر کا لاړو د لا اله الا الله نه هغه شروع وکړه او تاسو ټول ته په دې 56 منټه هغه خطاب کړی دی 55 منټه کې تاسو په دې هغه د ټول ناول پس باندې خبرې کړي دا الله پاک په وحدانیت باندې او دا خطاب سپټ پنه نه ټول سره په موبایل کې نه ځکه دا بالکل دا الله په وحدانیت نه شروع کړی دا د مسلمانانو نه شروع کړی دا چې دا سم مذهب دی دا څنګه د ګیر مذهب دی دا غینه بعد په دهشتګردۍ راغلی دی چې یاره تاسو سونه یورپ ته سونه ویش ته دا ټول چې اسلام څنګه پیش کړی دا اسلام نه دی په اسلام کې د دهشتګردۍ گنجایش نشته دهشتګردۍ چې دا غي مذهب نشته دا شول ته په دا ټول بیا په کشمیر فلسطین په دې ټولو باندې خبرې کړي او صرف دا ماحولیات چې زما استاد لپاره نن لازمي دي په هغې باندې هغه 56 منټه خبرې کړي نورې چې څومره خبرې هغه کړي دي 56 منټ هغه ټول د اسلام په باره کې دهشتګردۍ په باره کې د الله په وحدانیت باندې د نبي علیه السلام په سیرت باندې په دې ټولو باندې د مدني په دې اسد باندې خبرې کړي وجه څه ده چې د هغه په زړه کې د اسلام په زړه په هغه په زړه کې د نبي علیه السلام محبت دا هغه په زړه کې ایمان دا مضبوط دی دا پیوست دی دا هغه خلک دا خبرې کولی شي چې یو سړی په سټینډ باندې راشي نن تاسو وګورئ په پیډیم کې څوک مشري کوي کوم مولانا صاحب څوک چا پسې خبرې اترې کوم نه هغه مولانا صاحب ته تشته سنځل نه بل څه وایي کم اسلام خلکو ته ښایي کم د اسلام مخ خلکو ته ښایي کم د اسلام خدمت کوي هغه نن کنزل نن شراب کباب دا خبرې کوي ټول بکواسیات کوي ها چې کم سړي دا خپل دین سره دا خپل الله سره دا خپل نبي سره محبتي دا هغه د ژبه به دا خبرې وځي که هغه یوېني او که هغه د پاکستاني سم وي که هغه سنټي او که هغه چوکي او که هغه سټیج او کام شي دا هغه د ژبه به د اسلام خبرې وځي ځکه تاسو وګورئ د عمران خان هر یو خطاب که هغه هر ځای کې داسي کاغه ته یو انګریز انکم واسي هغه د مدینې د ریاست خبره کوي کاغه ته یو هندو انکم واسي هغه د اسلام خبره کوي هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د مدینې د ریاست او د حکومت خبره کوي هغه د مساوات خبره کوي هغه د انصاف خبره کوي هغه د برابرۍ د بنیاد خبره کوي ولې کوي دا هغه باره کې دا خبرې دي نو دوستانو درته کې چې څومره مذهبي پالتیانې دي اغه صرف او صرف مذهب چې ده هغه د اور ته پر استعمال دی د خدای د پاره دا کم کسان چې نن پاکستان ته د انصاف ځای کو ځان تاسو په نه کنو کوي د عمران خان سره موږ په جهاد لیکي په جهاد د مر په تر کې په جهاد هم لیکي د اسلام په سر بل نه په سیم لیکي په دې جهاد کې لیکي په ټول دنیا کې لیکي تاسو ته پته ده ما ته وایي چې کوم سره ته نه یو انده هغه په یو انده داسي ترجمانی کوي دا الله د رسول دا مسلمانانو دا فلسطین دا کشمیر ما ته یو سره وخی چا کړی ده په چې څومره به ورته نیکلو چې چا به ورته څه ونیکل ما خبرې به یې کولې د زړه نه هغو خبرې نشوی کولی او ما د هغو دومره جرات و چې هغو داسې خبرې وکړي نو دوستانو دا خبره بالکل پاکه ساکه ده
چی ابراهیم خان یا موهب وطن بسنه ده ابراهیم خان یا اسلام پسند بسنه ده ابراهیم خان یا زوان مرد ابراهیم خان در فرانس کی یو انترویو ها دی کسان در جوانان با کتلی یا انکر را تاول پر فرانس کی چی را تو خود پاندمنتالیستی آقا تو این چی کم سران مسلمان نی آقا پاندمنتالیست نی نا دسران به مسلمان نده چی سران بخبن اسلام با عقیده باندی ولانی نی نا دسران مسلمان شو نیزی که دیشی من یو بودیار پرستا خو کاغا بنیاد پرستی چی کم به نبی علیه السلام احکامات الله احکامات دی به نبی علیه السلام تبقیری پاگیری چه مسلمان فاندمنتالیست نی پاگیری چه مسلمان بنیاد پرست نی داغا به اسلام پا عقیده باندی نی ولال تو تا سما تا دوایا نی مسلمان شو نه خونه نی مسلمان ولی مال الله پاک دل الله یو حکم را کړی ما د الله پاک یو عقیده را کړی ما د نبی علیه السلام ته هغه عقیده باندې په چلېدو د هغې طریقه خو ونیله د چې زه نبی علیه السلام طریقه پالو نه کړمه زه د الله حکم ونه منمه نو ما ته وویل څنګه بنیاد پرست نه شومه موږ الحمدلله چې څومره مسلمانان دي موږ په خپله عقیده کې باقاعده دنیا موږ باقاعده فاندمنتالیست یو نو انشاءالله زه تاسو ته دا خبره کومه چې عمران خان آر انسان دے چا غد اسلام دے پڑا نگیا دے پاکستان دے طبقے دے پڑا نگیا دے نن دا سکول دے پڑا چی نن دے پیریم پنم باندی دولی دے پاکستان آغا سخا گئی دے کرپشن زدا گئی آغا را غندے شوی دی آغا میل ٹکرے گی کہ خودے شوی دی آغا بیا دے اسلام دے بنیا برنامون دے پڑا یا مولانے دے آغی دے پاس کینوالا دے نو دا کم دی اسلام خدمت ته دا کم دی پاکستان خدمت ته ما ته تاسو دا وایم چې عمران خان د کرپشن نظام شته چې څنګه په نوښت کې شنیدل څنګه په زرداری باندې کې شنیدل په نشان په عمران خان هم کې شنیدل پنځه کې شنیدل په هغه چلیدا هغه د نوښت شریف په هغه ته ویل چې ته چور دی ته ډاکو ته صادق قانون نه دی او هغه سپریم کورټ عمران خان ته ویل چې ته صادق قانون دی ولی چې په هغه څه صادق نه نه الحمدلله حکومت چلیگی دنیم کا دوشوا نن سوک دانی شوئے لے چیدے عمران خان در طرف زوئے در مامار زوئے در طرف زوئے یا سوک پر حکومت کی لے سوک دانی شی نن سوک دانی شی چی عمران خان در دیزا نمال ویو پر جدہ کی پسکن بینو لگو نن عمران خان مال ویو اگا پسنے کی مال واغستو نن عمران خان مال ویو اگا پا انگلین کی اپارٹمنٹس واغستا سوک دانی زان لگو لے شی الحمدللہ عمران خان در ذکر ایتی بلی دیدہ چی دا غم مخالفین او پا اغا دا کرپشن نظام نشی نگوله اغا دا بیمان نشی ویله ولی اغا دا قدر دا که پرس کا مون پا عمران خان و بی دنیا دا نظام نلگو نو بیا پا عدالت که مون دا اغا سابی دا ویله نشو نو دا غم مخالفین ما نشی ویله نن مون دا اغا پالتا و قرآن انشاءالله زو تا صدا ویم چی کم کسان نن پاکستان تا رک انصاف جاین کنی خوش قسمت دی دا غی وجه دا دا چی مون پا یو جهاد روانیو دا کرپشن خلاف د پسماندګۍ خلاف دا چې دوی د غربت خلاف نن زه راځم په دې روډ باندې ما دا روډ وکتو ما د دې ځای سابق ایم پی ای چې زما سره سمدای کې و ناسو هغه ما نه ځانه وي چې ما څنګه کړولا دوی یو په منځ کې او موږ دوی کړی دا چې بیا ما نن چې ما کوم د دې روډ حلو نه یو چې کرونا دې په دې روډ باندې لګی دی نه خو دا سب سند د وژنا د غیر ملي کار د وژنا او غیر ملي کار د وژنا کیږي اگر کیگی چی کلا دا پیسا دا کرپشن نظر شی نو نم بدی روٹ کی سو لچ میں گروپو کاغو شی خوئی چاگا توٹا پی دو را سو خوئی شی ناشی جی ما تا کالا مخ کی ما پرز لیکن خان تا سنال سے زو چلن ورکن بی مخالفین لا ما چا تا کالا مخ کی پاولنی کار باندی کم پی سی سی ورکلے دے پانچ پانچ کلیمیٹر سک سک کلیمیٹر آدھو اٹھو ما جور کری تا چې نه شال ته وای ګورې پر کوم به سیمه سي چې تاسو مات کړ ولې چې پاین نه کړم پدې کې پدې کې کرپشن نو پدې کې کمیشن نو دا د وژنې نه غوښتنې نه دي نو نه غوښتنې نه کورونا او په چې زمونږ ځای شي دوستان دې دغه وځي دا لا چې نن زو دا یم دا په دې خاطر په دې ټول خلک کپل اس نبی خلق کو تاچو دو تراخی در کول ہے خدا پین ساٹھ سال ستا ساٹھ سال زمین با تیر حکومت نمخ کی
اب یہ پر قسمت ہے نظر سے کیما کی زمونگا گلی کو جماعت اسلامی دونوں خبر کام نہ بنتا جی زمانہ خبی جدی نو ہو تا کلو کلو کنا سن لے شرم خبر ہے جی سر دلتا ہیلت منسٹر پاچی اتی شاد دلتا قدرے ڈسپنسری والے چھی نہیں سن لے شرم خبر ہے جی سر دلتا کی پاتی شاد از حکومت پاتی جی اما نہ حکومت کی خود امنا تو کنا ہر کی خود سر سوک نو نو سوک سرو خدا دی باد پای می میگی دو چه میتو نما اسلام والا دل دی گی دی جیرکو یو های اسکول و نشته یو های اسکول رسول نه شرم خبر ده ما الله سم نه سم سلا تا بود خبر دیسکس کنه بلار باندې ان شاء الله ز دوستان زو تاسو نماینده جوړم تاسو ته په کار کوم بلان دسم الحمدلله په دې حکومت کې دا کارام لپاره من کوشش کوم چې زما سم د من پندول او په اربعه روپې من مال ته ورغل تاسو نه شي څنګه چې کاما کا کارام دغه شم کوم راته نن موږ وایو چې ټولې سم دا کوم دا ټولې سم ټولې شي ټولې سم پروموټ شي او دا ولا ترقی کوي تاسو چې دا ټولې سم پروموټ شي دا ته سرکونه جوړ شي دا ته خپل خپل سرکونه جوړ شي او دا ټولې سم پروموټ کیږي په دې سره کې یو سره نن نشي تاسو ماته دا وایي هغه چې دې زما واپس نه شي هغه مسول او ولې چې خپل ځان په ویډیوګانو په پخوانو کې ګوري خو ځای په سیما ولی یا سره د خپل تر او خپل مول خپل مشران نشه وسته هغه د بدن چې دلته راځي د نیم یو به واپس کړي چې را د مزدن سي ته وړي خپل مشمادان نشه وړي نن د جنب په شان دی دا وادي دا زه پر اوس کلم راغلم د سپتمبر کې راو اجي صاحب دا څه کسان مون سره ته نو وایته کې مون برا او دا موټه وخړه بیا واپس وته سهولت نه مشمانه زه خپل دا دری به چې نور د کور مشمانه سره دا چې په لاره کې نه ته کبي بل د بدو کول ټایم ولا وته نه سزا دې شي نو نو ماته دا وایي ته ورس چې راځي نو هغه خامہ خچې سره راځي دا ته خدای نه راځي چې چې راځي او تا وایي کې او وګورې بیا ځي نو دوستانو پنځه کال د باندې دغه ځان ته به چې مسلمانانو ته کډاران نه هغه ځای ته زو ان شاء الله تاسو ته یقین دی هغې راکوم پس دی حکیم صاحب په نوټس کې راوړم ملکان ډیویژن سره ده نو ان شاء الله موږ دواړه مشترکه ته او موږ د ټولې ملک سره یو ملک سره به دای جنګ د دې علاقې موږ کوو ان شاء الله د ټول دې په کوو ان شاء الله چې د دې روډ ده د ټول نه ول د دې روډ جوړ شي